Okay, students. So, نن زمونږه د freelancing چې کوم زمونږه یو کورس وو. نو د هغې لاست سیشن دی، لاست آنلاین کلاس دی. صحیح ده. او په دې کلاس کې به مونږه پریویسلی هم چې د څه باره کې هم سټډي وکړه د هغې سمري به مونږه وایو. صحیح ده. سو فرست اف آل دا کورس چې دی نو دا فریلانسنګ ریلیټډ وو. ما تاسو ته فریلانسنګ باره کې ووایي چې فریلانسنګ څه ته وي او تاسو فریلانسنګ څنګه کولی شئ और फ्रीलांसिंग په کم کم پلیټفارمز باندې کیږي. صحیح شو. فریلانسنګ چې دی نو د کلاینټ او د سرویس پرووایډر ترمنځ چې کوم ډیلز کیږي آنلاین، هغه ته فریلانسنګ وایي. صحیح ده. فریلانسنګ پلیټفارمز باره کې بیا ما تاسو ته ووایي فریلانسنګ پلیټفارمز کې چې کوم په ټاپ باندې دی هغه فایور دی او د سیکنډ ون از اپورک. صحیح شو. اور د هغې باره کې بیا ما تاسو ته ډیټیل کې د هر یو پلیټفارم باره کې ووایي چې اپورک باندې مونږه لکه مطلب د یو جاب ته چې اپلای کوو نو مونږ هغې ته پروپوزل لیکو او سبمیټ کوو، بیا مونږ خپله باندې دلته جاب سرچ کوو. او په فایور باندې چې کوم کلاینټس دي نو هغې مونږ په خپله باندې سرچ کوي. مونږ یو پیره ګیګز جوړ کړو. صحیح شو. چې کله ګیګز جوړ کړو نو بیا کلاینټ چې دی نو هغه مونږ په خپله باندې فایند کوي چې د هغه یو سروس پکار وي، هغه دلته سرچ کړي په فایور کې اور هغې مطابق چې کوم دی نو هغه تاسو ګوري. اور اینه بعد بیا موږ ووایي چې لکه مطلب د فایور اکاونټ به څنګه جوړیږي او د بیفور کریټینګ فایور اکاونټ د فایور ټرمز آف سروسز چې کوم دي نو هغه کم دي. لکه مطلب موږ لکه مې خبرې پکار دي چې زده کړو د دې نه پهله چې لکه مطلب موږ اکاونټ جوړ کړو د فایور یا د اپورک. نو هغې باره کې مونږ ډیټیل کې ووایي چې کوم رولز اینډ ریګولیشنز دي د فایور کنه چې کلاینټ سره په کومې طریقې سره خبرې کوي، کمیونیکیشن لیول ستاسو څنګه پکار دی او د سکلز باره کې هم ووایي تاسو ته ډیټیل کې. لکه مطلب چې کله تاسو فایور اکاونټ جوړوئ یا اپورک اکاونټ جوړوئ نو اټ لیسټ چې تاسو کمیونیکیشن لیول هم بیسټ وي او تاسو آنیسټ یې، تاسو بالکل ډیډیکیټډ یې او تاسو سره چې کوم سکل دی هغه چې تاسو په فایور باندې سیل کوئ، ټیک شو، کوم کلاینټ ته هغه آفر کوئ تاسو. سو یو هیو ټو انشور چې هغې کې تاسو سره انټرمیډیټ لیول ایکسپیرینس تاسو اټ لیسټ وي په دې کې. صحیح ده. اور که بیسک هم وي نو لکه مطلب دومره بیسک چې لکه مطلب کلاینټ کله تاسو نه یو ریکویسټ وکړي نو چې هغه تاسو فلفل کولی شئ. ٹھیک شو. هغې نه بعد بیا اکاونټ کریشن تاسو ته وي هغې باره کې. اور هغې نه بعد افټر اکاونټ کریشن ما تاسو ته ووایي چې ګیګز به څنګه کریټ کوئ. سو ګیګز باره کې مې هم درته ډیټیل کې ویلي وو چې لکه مطلب ګیګ ټایټل څه ته وي، ګیګ ډسکرپشن څه ته وي، پیکیجز پکې کم کم وي. صحیح شو. څه کیټګریز داسې دي چې پای کې سټارټینګ 25 دی، پسې کې 15 دی، پسې کې $5 دی. صحیح شو. ډیپینډینګ اپون د کیټګري اینډ د سروس کنه. ټیک شو. هغې نه بعد چې دی نو د ګیګ ډسکرپشن چې کوم دی کله چې تاسو ګیګ جوړوئ نو د هغې پوره چې کوم ډسکرپټیو پریزنټیشن دی نو هغه به تاسو دلته کې کوئ کنه. کوم چې ستاسو سکلز وي لکه ګیګ چې د کوم سکل لپاره تاسو جوړوئ نو د هغې ټول ډیټیل چې دی نو هغه به تاسو ګیګ ډسکرپشن سیکشن کې دغه کوئ، دلته کې به تاسو هغه پټ کوئ. صحیح ده. هغې نه بعد پوره د ګیګ چې کوم اپټیمایزیشن دی د هغې طریقه مې هم درته ښوولې وه چې ټایټل به تاسو څنګه جوړوئ. صحیح ده. کوم طریقې سره به تاسو ټایټل جوړوئ او ستاسو د ګیګ چې کوم پکچرز دي، کوم ویژولز دي، صحیح شو، هغه به تاسو له څنګه پکار دي چې لکه مطلب ایز پر کمپټیشن ان فایور تاسو به خپل کمپټیشن سرچ کړئ دلته کې اور تاسو به وګورئ چې لکه مطلب نور خلک څنګه ایمیجز یوز کوي. صحیح شو. نو ګیګ دپاره به تاسو داسې ویژولز یوز کوئ. It's better to use video that converts clients more. So لکه مطلب چې کله تاسو ګیګ جوړوئ نو it's better چې کله تاسو پکچر هم جوړ کړو نو د ویډیو چې دی نو هغه د پکچر نه زیات امپیکټ ورځي. ځکه چې په ویډیو کې به تاسو ان شارټ 1 منټ ویډیو کې به تاسو خپل سروس کمپلیټلی انټروډیوس کړئ سو clients can watch it from outside over here. صحیح ده. نو تاسو دلته کې لکه مطلب ویډیو هم پټ کولی شئ rather than using only pictures. صحیح ده. دا ګیګ ډسکرپشن باره کې شو، د ګیګ باره کې شو، پیکیجز باره کې شو. صحیح ده. اور بیا پکې FAQs دي لکه مطلب جنرل کوېسچن آنسرز. ټیک شو.
هغې نه بعد ما تاسو ته اپورک کې چې کله تاسو جاب سرچ کې او هغې ته بیا پروپوزل لیکې اپلای وته کوئ او چې لکه مطلب اوس یو جاب ما سرچ کو ټیک شو نو د هغې ته زه پروپوزل سبمیټ کوم هغه زه څنګه لیکم کوم فارمیټ کې به لیکم او څومره لانګ به لیکم so that client can see it and he can approach to me نو د دې ټول باره کې ما تاسو ته ډیټیل کې ویلو صحیح ده that was sort of theoretical work هغې نه بعد بیا مونږه چې کوم practical projects دي ځکه چې ډېر students پکې داسې وو چې کوم کمپیوټر سره ریلیټډ نه وو د کمپیوټر سکلز نه چې کوم دی نو اویر نه وو هغې ویل چې لکه سکلز به مونږ څنګه زده کوو ټیک شو په فایبر خلک سکلز آفر کوي خو لکه د هغې کوېسچن دا و چې مونږ به هغه سکلز څنګه زده کوو بالکل مونږ ته خو آیډیا هم نشته سو فار دیم هغې دپاره چې دی نو ما یوټیوب باندې یو پروجیکټ سرچ کړی و چې کوم HTML او CSS ټمپلیټ و ټیک شو او اکه ټمپلیټ موږ چیټ جی پی ټي په تھرو جوړ کړو ټیک شو کله چې کله چې تاسو یو سکل زده کوئ موږ داسې ویلو کله تاسو یو سکل زده کوئ په یوټیوب باندې به تاسو د هغې یو لکه مطلب یو کلو تاسو چا نه واخلئ د هغې دپاره به تاسو یو پروجیکټ وګورئ already existing projects شته که نه لکه موږ وایو چې please design a portfolio page for us in HTML using HTML and CSS صحیح شو HTML چې نو هغه هایپر ټیکسټ مارک اپ لینګویج و مطلب دا کوم چې د ویب سایټ جوړیږي یا سافټویر جوړیږي اون سایټ کنه آنلاین نو د هغې سکیچ چې موږ جوړو هغه HTML په تھرو جوړو او چې کوم CSS دی نو هغه کیسکیډینګ سټایل شیټ دی چې کله لکه مطلب یو بلډینګ جوړ شي نو هغې نه بعد هغه ډیزاین کیږي هغې له چې کوم کلرینګ ایکسټرا هغه شیزونه چې دي نو د هغې دپاره لکه مطلب مونږ یو مونږ دغه جوړو د ویب سایټ دپاره مونږ CSS یوز کوو د اک کې سیکشن دپاره ټیک شو د ډیزاینینګ ایکسټرا دپاره ویژوالز دپاره او HTML مونږ د دغه دپاره یوز کوو د سکیچ دپاره سو هغه کنسپټ وو ټیک شو کله چې مونږ د یوټیوب هغه پروجیکټ ویډیو وکړه ټیک شو سو in that video we also got that project source code ټیک شو هغه source code چې دی HTML او CSS source code چې دی هغه مونږ ته ملاو شو په هغې کې ټیک شو نو مونږ هغه هم ډپلای کو او د هغې نه پهله مونږ چیټ جی پی ټي اوپن کو سو چیټ جی پی ټي کې مونږ یو خپل لکه مطلب HTML او CSS په تھرو باندې یو خپل ټمپلیټ ډیزاین کو پورټفولیو ویب سایټ that is over here دا مونږ ډیزاین کړی و ټیک شو د دې کوډ هر یو شیز چې کوم دی نو هغه مونږ د په چیټ جی پی ټي باندې لیکلی او موږ پکې بیا چینجز هم کړي وو if you remember اور هغې نه بعد چې کوم زمونږ لکه دا زمونږ د فرست ډے دغه د فرست ډے پروجیکټ شو this was the first one اور دا چې کله مونږ د هغه ویډیو چې کوم سورس کوډ و موږ ډپلوی کو نو هغه موږ ته داسې شو کېدو لکه مطلب دا یو اوس دغه دی دې کې موږ دا چینجز کړي if you remember چې ما د هغې د نایکي لوګو په ځای باندې ما فایبر لوګو پټ کړی وه ټیکسټ مې پکې چینج کړو د کوډ نه ټیک شو نو هغې کې موږ دا چینجز کړو دا موږ په فرست پریکټیکل ډے باندې دا پروجیکټ کړو د هغې نه بعد چې کوم سیکنډ ډے وه هغې باندې موږ وی لوک اپ زده کړو کوم چې ایکسل کې موږ وی لوک اپس یوز کوو که نه چې وی لوک اپ څه ته وایي ٹھیک شو لکه وی لوک اپ ایٹسٹرا اور میکروز باره کې موږ سټډي کړی و ټیک شو چې میکروز څه ته وایي ایکسل کې یو کار به اټومیټ کې څنګه هغه به ایزي کې څنګه ټیک شو کومه چې تھرډ ډے وه زمونږ نو په هغې باندې مونږ د پایتن سایټ هچ کړو پروګرامینګ سایټ صحیح شو د AI اټومیشن چې کوم دی سو د پایتن پروګرامینګ لینګویج په تھرو باندې موږ یو سکرپټ ډیزاین کړو په چیټ جی پی ټي باندې ټیک شو په چیټ جی پی ټي باندې موږ یو سکرپټ تیار کړو د دې ویب سایټ سورس ولا موږ ورکړو دا URL ولا موږ ورکړو هغه کوډ ما سره دلته کې اویلیبل دی ټیک شو دا کوډ موږ په چیټ جی پی ټي باندې ولیکو او دې ته موږ ووی چې go here go to this website دې پیج ته ورشه او د هر یو پروډکټ دلته کې چې څومره هم پروډکټس دي په دې پیج باندې کنه نو دا هغې چې کوم ټایټل دی ټایټل او پرایز هغه موږ له سکریپ کا سکریپ مطلب کاپی یې کوو موږ له په ایکسل فایل کې ایز ا آوټپوټ راکا صحیح شو نو دا موږ د پروګرام په تھرو باندې کو صحیح ده او د دې پرپس دا و چې کله تاسو
دا ټاسک مینولی کوي کنه نو دا بس تاسو نه ډیر ټایم اخلي 1 اور یا 30 منټس کو اټ لیست کو تاسو سپیډ سی وای 30 منټس په تاسو نه واخلي. ٹھیک شو. ها نو هغه مونږ څنګه وکړو چې کله مونږ په چیټ جی پی ټی باندې کوډ ډیزاین کو صحیح شو هغه مونږ رن کو نو هغه مونږ لا I think within a minute or 2 minutes هغه موږ له دا چې کوم names دي product names titles هغه موږ له ټول extract کړه almost 76 titles وو صحیح شو د موږ له extract کړل او د دې پروجیکټ پرپس چې کوم نو داو دا درې پروجیکټس چې کوم شو د دې پرپس داو چې لکه مطلب تاسو ته دا آیډیا وشي چې موږ په سکلز څنګه زده کوو او هغه به بیا په فایور باندې څنګه سیل کوو ټیک شو سو دیس واز آلسو پارت اف دیس فریلانسینګ کورس او لکه مطلب دا چې تاسو له جست سٹارټ درکول چې کوم دی جست پوش ما تاسو ته ویلو کنه چې دا هر یو کورس ایچ ټی ایم ایل دی سی اس اس دی پایثون دی or all courses د هغه چې کوم دغه دی بیسکس دی هغه بیسکس چې دین هغه ما تاسو ته صرف وی چې لکه د دې زینه به تاسو زده کوي ما تاسو ته بیا وی چې تاسو به دا کورس کا ډیټیل سره وکي دا کورسز مین کورسز دي ټیک شو او تاسو ته به دینه دا فائدہ رسټو ملويږي ټیک شو so that was all that we have read so far in this course اور آی هوپ چې تاسو په ډیر زیات مطلب دین تاسو په ډیر آیډیا غستې وي د خپل کیریئر بالکل لپاره اور آی هوپ that this will be your start at your best and yeah انشاءالله چې upcoming کوم زمونږ نور initiatives دي نور courses وي so we will try our best to reach that to you as well. And yeah, that's all we have done so far. Thank you. Post the cha home question is so please ask.